غلم نار بس هاو بقيت ارشد دا يا مختكر هاو كان بالزي ها ولنا بیا تعالی راځي ولین ری دا واستالانه ولې ترازه لګتی خو لګول خو ایروسته ولې به موږ فراکی وښه مته ته خو ته خو چې خو شته نه موږ نو موږ په تاسو خاص نه دی مړه دی کنه ټریننګ دی کنه به مانا ته ایست نه نه منډه وای دا نه خو دی دی لا لا دی كوثر دي لاخ كوثر دي لاخ كوثر دي لاخ وي دا ما سا بوغتا دي وي دا خو لاړو څه شو خو نه دي آپ کا کبوتر چلا گیا ہے ها اوس پکې سوي اوس بس دا وې ما جي بس کونتر مې پیدا شولو کنا ته ډېر خوشاله به یار بس خوشاله به نه دوه نه خوري مې ورته کړې دا کنا هاو کنا دالې دوه نه خوري انسان کې نو تا مخا ور خپکی تا خو دا ډېر ګرځې دل ستړې م دې کنا خولې خولې کلا و دا دا ما پټېم باندې نو نیو دا با کس پور ته وړو کنا بس دا خدا یار ساده ګډ لک شو یار هاو ګم بس دا کس خپلو کس خپلو زکه را کو کس نه کنا به در به شه باندې مشکله کې دارا غړو دا بس دا خو صحیح دی مختد اسنه دی یار ا مختد خو دی چې دا تاسو صحیح تاسو مختشي کنا نو دا وتا نه منډ نه وي غلم ته مدي نه ته ګل تر ول تر دې کې بس هاو پکې